د پلار په یاد کې مې یو نظم لیکلی و د هغوی د وفات نه پس ملګرو سره خو مې شریک کړی هم دی، خو ستاسو د مینوالو سره یو ځل بیا شریکوم چې خپلو پردو لوی وړو زما نه څنګ کړی دی، خپلو پردو لوی وړو زما نه څنګ کړی دی، ما یک یوازې د حالاتو سره جنګ کړی دی. ما هر څه ولیدل، ما ژوند ولیدو، ما هر څه ولیدل، ما ژوند ولیدو، ما په غمونو کې ډېر خوند ولیدو، ما په مودو خندلې نه دي، ما چرته چاته څه ویلې نه دي، ما په مودو خندلې نه دي، ما چرته چاته څه ویلې نه دي. زه چې د کور لوی وړو ته ګورم او بیا د خلکو خندېدو ته ګورم، زه چې د کور لوی وړو ته ګورم او بیا د خلکو خندېدو ته ګورم، نو زما د خپله ځانه کرکه وشي، په ما د اور باران په ځمکه وشي. ما په جذباتو بادشاهي کړې ده، په ما حالاتو بادشاهي کړې ده. یو مې معبود ما سره مینه کړې، بل خپل وجود ما سره مینه کړې، نور خپل خپلوان زما نه لرې تلي، زما یاران زما نه لرې تلي، نور خپل خپلوان زما نه لرې تلي، زما یاران زما نه لرې تلي. چې سخته نه وي خپل خپلوان بلاوي او چې پیسې وي نو یاران بلاوي. خو بس افسوس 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 کومه، د خپله ځانه دا تپوس کومه، لارې دوه شوي اوس زه چرته لاړ شم، چې ډېر زیات تنګ شمه نو غر ته لاړ شم، چرته چې هر چاته دنیا یادېږي هلته خبرې ماته ستا یادېږي. د هر غریب سره امداد به کوې، د هر غریب سره امداد به کوې، مینه که کې لکه فرهاد به کوې، په خپل سبق کې بې همته نه شي، چرته ورستی د حقیقته نه شي. په دومره عمر کې ماهر بچیه ای زما ګل زما شاعر بچیه، په دومره عمر کې ماهر بچیه ای زما ګل زما شاعر بچیه. د خپل مور به ډېر زیات قدر کوي، بل خوا د رور به ډېر زیات قدر کوي. خیال کې ماڼۍ ځان له آبادې کړمه، چې ستا خبرې زه رایادې کړمه. دا ستا پتلو رانه شوخي تلې ده، زما نه اوس هغه مستي تلې ده، دا ستا پتلو رانه شوخي تلې ده، زما نه اوس هغه مستي تلې ده. که په مودو خندېږم نه، زه اوس د چا نه خفه کېږم نه، چې دغه هر څه په ما تیر شو دا جي، زما زاړه ملګري هیر شو دا جي. کسور چې ستا په دعا رنګ وي بابا، کسور چې ستا په دعا رنګ وي بابا، خیر که دنیا ترېنه په څنګ وي بابا. بس دا خبره نن په ښه کومه، زه نن یو نوې فیصله کومه، چې مې په تن کې څومره ساه وي بابا، زما قسم دی په الله وي بابا، چې زه به ستا یو ارمان پوره کوم، د خویندو وروڼو به بیان پوره کوم، د خویندو وروڼو به بیان پوره کوم. ډېره مننه.